یو ځل بیا محرک علیکم مینوالو ډاکټر صاحب سره نورې ډېرې خبرې زما په ذهن کې را پیدا شي ډېرې پوښتنې ډاکټر صاحب سره خبرې کوو. ډاکټر صاحب تاسو د روسه یو خو بډان کې تاسو کالم لیکئ دا هفتوار کالم وي او بل دا راته وایي چې تاسو د روسه څو کتابونه لیکلي دي کوم کتابونه هغه په کوم موضوعاتو لیکلي دي؟ یو کتاب خو لومبی زما تحقیقي کتاب دا د اول تر کالم و چې دا کالم چې بنیادي طور باندې وي دا د پاکستان د سیمې او د نړۍ په عمومي سیاست باندې او عمومي سیاست کې د علاقايي تعاون خبره هم ده لکه سیمهیز تعاون سیمهیز مرستې څنګه سره مخکې لاړې شي او دې کې دا هم شامله ده چې د دفاع یا د تحفظ صورتحال څنګه دی او په دې کې دا هم شامله ده چې څنګه د تجارت او د اقتصاد خبره څنګه په مخکې روانه ده او د دنیا کې نور بدلونونه سره راځي نو دا د کالم خبره چې کوم د کتابونو تاسو وکړه نو لومبی کتاب زما د چاپ شوی هغه تحقیقي کتاب دی او هغه د تعلیم په هغه موضوع دی څنګه چې موږ وختي په دې تفصیلي بحث وکړو په هغې کې د معیار په موضوع دی د هغې نوم دی ریتھنکینګ ایجوکیشن critical discourse in society دا انګریزی کې دی. بیا دویم کتاب دی هغه د ترهګرۍ یا د انتهاګرۍ فکر څه شی دی او دا د سره سیاسي ادارې او ریاستونه څنګه تړلي دي په دې یو تفصیلي تحقیقي کتاب دی د هغې نوم دی د militant discourse. بیا یو دریم کتاب چې هغه دراصل په اردو کې دی او هغه د ناول دی هغه د کیسې شکل کې ناول دی او ناول کې دراصل د هغې مقصد دا دا دوه کتابونه مقاصد دا چې څنګه عمومي نړیوالې دنیا ته دا خبر ورسي او د دې اردو د کتاب مقصد دا چې څنګه د پښتنو د سیمې نه بهر چې کوم خلک دي که پنجاب دی که سند دی چې هغې ته دا خبر ورسي د کیسې په شکل کې دراصل د پښتونخوا کې دننه چې کوم بدلون راغلي د هغې یو تفصیلي کرداري او کیسې په شکل کې موجود دی. نو دا درې کتابونه چاپ دي. ستاسو دا کتابونه چې کوم دي دا په نورو ژبو کې اجمالی شوي دي ترجمه شوي که نه شوي؟ زما خیال دی چې په د militant discourse باندې خو کار شروع دی او شاید چې چاپ ته تیار دی. ډېر وخت نه یو په کومه ژبه کې پښتو کې هم شوی دی او زما خیال دی چې د عربي او فارسي هم راته چا ذکر کړی چې کوم د زموږ پبلیشر دی د پبلیشر دغه اجازتنامه اخیستې او زما خیال چې په هغې کې کوشش کوي دغه شان دغه دریو ژبو کې پښتو فارسي او عربی کې د ریتھنکینګ ایجوکیشن خبره هم ده او د یو ادیب دا ذمهواري په سر اخیستې ده چې دغه ناول چې دی پګډنډي دا هم په پښتو کې وژباړي. ډاکټر صاحب د پښتنو د ټولنې یا سماج چې کوم دی د کلتور د دې اهم اړخونه کوم دي؟ ما خیال دا دی چې د هر کلتور او په خصوصي توګه د پښتنو کلتور څلور مهم اړخونه دي او هغه څلور واړه مهم اړخونه دراصل د تاریخ برخه ده او د تاریخي ارتقا نه تیر شوي دي او هر کلتور تاریخي ارتقا نه تیریږي نو د دې د وجې نه مختلفو جغرافیو کې یا بیلابیلو جغرافیو کې بیلابیلو رقبو کې تنوع رنګارنګي یا ډایورسټي د کلتورونو یو بنیادي جز ګڼل کېږي. د دې د وجې نه تنوع تسلیمول دا د تکثیري فکر یا د انساني فکر بنیادي اړخ دی یا بنیادي بنای ده. څلور هغه اړخونه هغې کې لومبی اړخ خو تخلیق دی تخلیقي اړخ کې شاعري راځي تخلیقي اړخ کې میوزیک راځي تخلیقي اړخ کې اتڼونه راځي تخلیقي اړخ کې داسې ټول چې هغه د انسان د جمالیاتو اظهار کوي یا په رنګ کې کوي یا په لفظ کوي یا په آواز او په غږ کې کوي یا په سر کې کوي دا د هغه اړخ وي او دا د پښتنو بهرحال موجود او ارتقا نه تیر شوی له بده مرغه دا ډېر زیات مات کړی شو. بیا دویم اړخ وي ولسي کلتور کې هغه ټول څیزونه شامل دي هغه ټول څیزونه د هغې برخه ده کوم کې چې ولسونه یو ځای کېناستې شي او یو ځای سره احساسات شریکولی شي نو هغه د پښتنو په وطن کې د جرګې په شکل کې موجود و د جومات په شکل کې د حجرې په شکل کې د ناستې پاستې د ځایونو په شکل کې موجود و هغه هم له بده مرغه ډېر زیات ونړولی شو ایون د جنازې په شکل کې موجود و نو جنازې هم ونړولی شوې جوماتونه هم ونړولی شو مات کړی شو حجرې ماتې کړی شوې څه خو د کارپوریټ دنیا اثرات خو زیات اثرات دغه انتهاګرۍ چې کوم په دې وطن کې راخوره کړی شوی وه. بیا دریم اړخ د هغې د پیداواري
هغه چې کوم د وسایل موجود دي د هغه وسایلو نه څنګه سیزونه جوړ کړي شي د سیزونو په شکل کې. نو هغه د خټې نه سیزونه جوړي که د لرګي نه جوړي که د اوسپنې نه جوړي که د سرمنو نه جوړي. نو دغه پیداواري عمل باندې دنیا در اصل بیا صنعت ودرولو. له بده مرغه دغه کسبونه چې کوم د پښتنو په وطن موجود وو هغه هم شاته کړی شو. نو د پښتنو خپل صنعت په دې شکل کې د هغې د وسیلو په بنا ونه درودی شو. هنرونه موجود خو هنرونه په مخکې بودنه تللی شو. بیا څلورم اړخ د دې کوم ته چې موږ تقابلي کلتور وایو. تقابلي کلتور کې تاریخ او ژبه شامله ده ځکه دا ژبه چې ده د هر کلتور دا د ملا تیري ځکه د ژبې په ذریعه ابلاغ کېږي دغه کلتور. نو تر څو پورې چې دا ژبه لکه د ژبې اثر وي یا ژبه په مخ کې ځي یا د ژبې مارکیټ وي یا د ژبې منډۍ وي یا ژبې سره تړلي دا د درې واړه چې کوم کلتورونه هغه تړلي وي نو دا ټول کلتور په مخ کې هم ځي هغه کې ارتقام راځي هغه اسانو غاړو ته هم ځي یا خوشحالو غاړو ته هم ځي. خدي دا تاسو وختي راسي دوه درې واري ذکر وکړو پر خپل خبرو کې ترخګری یا انتها پسندي یا شدت پسندي چې کومه ده دا تاسو په نظر باندې د پښتنو د دې وطن خپل د خمبیر نه را پیدا شوی نه کله بهر نه زمونږ د وطن ته راغلی نه او دې زمونږ پر ټولنه باندې چې کوم اثرات کړي دي د دې لر کولو لپاره موږ څه کولی شو؟ ګوره داسې چې اول خو دا تاسو دوه سوالونه په یو ځای کې وکړه. اول خو دا چې دا څنګه راټومبلې شوې ده چې دا خپله د دې نه را پیدا شوې ده زموږ نصاب داسې و د مدرسو نه راغلی چېرته نه راغلی داسې که نه چې هر یو غیر انساني کار هر یو غیر فستایي سوچ دا یا خو څه خلک یا څه قامونه یا څه ټولنې د اختیار او د وسایلو نه بهر کوي یا ورته اختیار څه خلکو ته اختیار ترلاسه کېږي دې سره. نو د دې د وجې نه د یو غیر انساني سوچ داسې نه چې هغه په هغه خاوره کې یا په هغه کلتور کې یا په هغه خلکو کې موجود دي. دا د اختیار دپاره څه خلک یا څه ریاستونه داسې وکړي چې دغه قسمه غیر انساني فستایي سوچونه راشي او هغه غیر انساني فستایي سوچونه بیا هغه کام مات کړي هغې نه وسایل هم والي هغه بې اختیار هم کړي هغه محکوم هم کړي. د پښتنو که تاسو سوچ وکړئ په دې حواله بدمرغي دا ډېره د 500 کالو راسې پاتې شوې ده هغې باندې بیا یو خبره وکړو. خو دا اوس چې اوسنی کوم عمل روان دی د انتهاګرۍ یا د داسې سوچ چې هغه در اصل نور سوچونه نه مني داسې سوچ چې هغه مختلف شی نه مني بل د رای احترام نه کوي د خبرې اجازه احترام نه د رای اظهار باندې هم قدغنونه لګوي او چې څوک د رای یا د خپل سوچ اظهار کوي د هغه خپل دشمن ګڼل دا د دې بنیادي نقطه نظر یا بنیادي نظریه ده او هغه مړه کول. نو درې څیزونه داسې شوي دي د ریاست د غاړې نه چې هغې دغه روټومبله دغه ترهګري یا دغه انتهاګري په دغه خاوره. یو خو د داسې یو فکر چې یو شخصي جنګ کېدی شي د مذهب دپاره چې کوم دی ورته جهاد وي یو شخصي جهاد کېدی شي او هغه شخصي جهاد دپاره شخصي ملیشه جوړېدی شي وسلوال ګوندونه جوړېدی شي. نو هغه وسلوال ګوندونه په سیمه کې د خپل سټریټیژیکي مفاداتو دپاره جنګېدی شي. د ډېر وخت نه د پښتنو په خوره دا خبره روانه وه او دا خبره اوس د انتها ته رسېدلې ده چې همغه ګوندونه د ریاست په ضد راغلل او ریاست یې په خطره کې واچولو. کوم ریاست چې دې ته وده ورکول همغه ریاست یې په خطره کې واچولو. مانسټر هم دې ته وایي که نه چې کله خپل بچي په خپله وجني. بیا دویم دا دی که نه چې یو اقتصاد داسې جوړ شه د پښتنو په وطن چې هغه د ترهګرۍ سره تړلی اقتصاد و او هغه اقتصاد کې تختونې شامل وي هغه اقتصاد کې د نشو کاروبار هغه اقتصاد کې د ټوپک کاروبار هغه اقتصاد کې جنگ ګلوریفای کول جنگ ته شان و شوکت ورکول دا شامل وو. د دغه اقتصاد او د فکر دپاره د تعلیم ذریعه ډېره لوی استعمال کړی دی هغې کې تاریخ مسخ کړی دی او داسې هیروز یې ګلوریفای کړي دي چې هغه هم جنگ سره متعلق وو. د هر مختلف څیز د تسلیمولو چې کوم صلاحیت ماشوم کې د تعلیم په وجه را پیدا کېږي هغه صلاحیت یې کمزوری که نو ماشومان چې کله سبق ووایي په داسې قسمه نصاب کې او داسې تعلیمي ماحول کې او داسې تدریسي طریقه باندې نو هغه بیا د تسلیمولو شی نه لري نو هغه په لنډه څیزونه حاصلوي. نو ځکه بیا د ټوپک والا کاروبار کې هم شاملېدی شي بیا د نشو کاروبار کې هم شاملېدی شي بیا تختونې کاروبار کې هم شاملېدی شي د اغواکارۍ کاروبار کې هم شاملېدی شي او دا د جنګ اقتصاد په دغه خاوره جوړ کړی شو. نو دغه اقتصاد په څه ناسې طریقه دلته ډېرو خلکو ته په دغه ریاست کې فایدې رسولې د دې وجې نه د اقتصاد ته لارې ورکړي. مثلا فاټه څه ته وایي فاټه څه شی دی
فاټا د دغه اقتصاد د پاره د جنگ د دغه اقتصاد د پاره دراصل یو تور کوې یا یو ته بلیک هول یو تور کوې جوړ ک کنه یعنی په فاټا کې موږ خلک وسی کوم چې عام انسانان دي کنه چې عام انسانان دي عام وګړي دي وطن وګړي او عیني حقوق ولول نه ورکي عیني حقوق ولول نه ورکي عدالتي حقوق ولول نه ورکي انتظامی حقوق ولول نه ورکي یعنی دغه اف سی آر چې ستوي دا د هر حق د هر بنیادی بشري حق چې پاکستان سره نور ټول ملکونو په هغه دسخطونه کړي دي د هغه په ضد دی هر بشري حق سره په ضد دی خدای نو دای تور کوې جوړول هغه اقتصاد لپاره بیا دریم چې کوم مهم شی هغه و د پاکستان د ریاست خارجه پالیسی هغه د سیمې په حواله چې د سیمې په حواله د اقتصادي مرستو په ځای د استراتیژیکي مقاصد حاصلولو د اثر حاصلولو د محکومولو چې کوم تصور د جنگ کولو چې کوم تصور دغه تصور سره یو غاړه ته ریاست د دفاعي شکل تر مطلب سکیورټي سټیټ جوړ شي ریاست نه او بلې غاړه ته د اوشو چې دا ترهګری یې د نصابونو کې میډیا کې دا روټومبلې شو نو دغه ته خلک داسې پیدا کړی شو دغه ته ګوندونه داسې پیدا کړی شو دغه ته تنظیمونه داسې پیدا کړی شو چې هغه د خارجه پالیسي مقاصد دغه ګوندونو په ذریعہ حاصل کړي نو دا درې سيزونه یو فکر دویم اقتصاد او دریم دغه خارجه پالیسي د دې د وجنه د پښتنو په وطن کې او اوس عمومي طور په ټول پاکستان کې په ټول سیمه کې د ترهګرۍ دغه سوچ ډیر زیات خرور پروت دی مینه والو ډیر ګټوري خبرې روانې دي یو لنډه شان د مارو موږ سره اوس